چې د دې په سرونو باندې دغه اکابر علما کرام هغه دستشفق دي علم عیسیٰ کلی رنا دا ذکر و خان پی دنیا دا ذکر و خان پی دنیا دا علم دکبل یا کیمیا دا منقرنين جهاد عبد الله فرشتے کی وطا بزارا یہ فرشتے کی وطا بزارا دنوں عرض درد پدارا یہ دبانے ساس پہر یا پل دنوں بارا چاہ بلد پڑکی بلد